السلام علیکم ملګرو دی ټیم کې چې کوم دی نو مونږه کون پارک جانگیرا دی ټیم کې مونږ موجود یو د مونږه جانگیری کې دا یو پارک ته چې د دې نوم دی کون پارک نو مونږ دلته کې راغلی یو چکر ته ملګرو سر راغو نو د دې نه مخکې لس کاله دولس کاله مخکې به مونږ راتلو اوس هم راځو نو اوس چې کوم دی نو کون پارک کې جولی زیاتې دي او کوم چې لس کاله دولس کاله مخکې زمونږ په کون پارک کې ځناور وو خشته خشته پرندې وي خشته خشته ځناور وو نو مونږ دلته یو ملګري نه تپوس کوو چې زمونږ ملګری دی دویم د جانګیری دی دنه مونږ یو دوه سوالونه کوو چې آیا اوس چې کوم دی نو دا کون پارک مزه زیاته ده او خشته دی او که نه د دې نه مخکې چې خشته وو دغه ملګري ډیره مزیدار خبره وکړه چې د کون پارک چې کوم دی دا مخکې چې دی ډیر مزیدار او اوس پکې جولی هغه ارس شته دی خو البته دا چې دی نو هغه شان هغه بیوټي چې کوم دی نشته هغه شان خوبصورتي نشته مخکې به چې کله مونږ خپل پیرنټ سره راتلو نو هغې به ډېره مزه وه دلته به چې دی نو قسمه قسم ځناورو میلوګان وغیرہ او هیرن وغیرہ دا ارس به چې دی نو دلته کې اوس تاسو دلته کې ښه مخامخ وګورئ دا جالون تاسو ته مخامخ ښکاري چې په دې کې صرف چې دی نو بوټي راختي دي ځنګل دی پکې او یو ځناور چې دی نو پکې هم نشته او ارس چې دی نو په خپل ځای موجود دي ارس خایص همغه شان دی خو هغه ځناور چې کوم دی زمونږ چې کوم هغه امیدونه وه خایص په چې دی کون پارک چې دی نو زمونږ کوم او هغه ماشومان چې پکې کوم دی کوم خوشحالېدل ای ځناور ته هغه ځناور چې دی نو په دې کې نشته او دغه جاړونه چې کوم دی نو دغه شان زنګین شول نه حفاظت شته دنده پکې چې دی نو ځنګلونه دي نو مونږ چې دی نو د ادارې ته چې دا چې دی نو چا سره چې دی نو ریلیټډ ده چې چا انډر دا چې دا دې ته چې دی نو مونږ ته داسې مزیدار مزیدار ځناور راولي کم از کم دا بیوټي چې کوم دی نو دا ځنګلونه دي چې دا خو پکې چې دی نو صفا کړي او دې ته مونږ ته خشته خشته ځناور راولي او هغه واک کون چې کوم مخکې و لس کاله مخکې دولس کاله مخکې دا هغې هغه بیوټي چې کوم دی نو واپس راشي او هر یو کس چې دی نو دې طرف ته چې دی نو بیا دوباره راولي ماشاء الله جی زمونږ لقمان ملګري چې کوم دی نو ډېرې خشته خبرې وکړي چې څنګه لقمان بھائی وي زمونږ دا حکومت ته زمونږ د چې کوم ادارې دي نو دا هغې ته زمونږ دا اپیل دی دا درخواست دی چې بھائی دغسې چې کوم دی نو زمونږ د کون پارک چې کوم دی دا یو نیچرل بیوټي ده چې ډېره خښته دی سره زمونږ سین لګېدلی دی او یو ډېره خښته بیوټي ده خو لیکن جولی م شته دی هر قسمه چې کوم دی نو دلته مزې شته دی خو چې کوم زمونږ نیچرل بیوټي ده دلته کې مونږ ته کم ضرورت دی د ځناورو د پرندو چې هماغسې چې مونږ کوم دی نو مونږ ته ځناور او پرندې راشي زمونږ دا حکومت ته اپیل دی زمونږ د دې ډیپارټمنټ ډېره عمر صاحب تاسو مونږ نه سوال وکړو خو د دې زه به تاسو ته ووایم د دې مخکې خوند ډېر هغه څنګه دی ډېر خښته خښته ځناور وو چیټه وو پکې میلوګان وو پکې پلانګان وو پکې که نه او داسې خښته خښته مرغیانې وي پکې ډېر ښکلی خوند به ډېر ښه جوان مونږ کولو واړه به مو راوستل ماشومان اوس څه ته واړه راولي څه ورته وښایو او دې کې خو بس پرنجونه ګډ وډ مونږ ته به ډېره مزه راکوله ځکه چې مونږ ما هفته کې یو چکر راوالو دا جال وغولئ تاسو بېخي شاړ دی ځناور پکې نشته دې کې اوس هر څومره ګند جوړ شو دې مخکې دی او دې مونږ به دا ووایو چې دې ته دا ځناور راولي عمران خان